راغی. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ګونګړی ورور جوړ په خیر تکړه نه جوړه جوړې خیر جوړې شکر مننه ګونګړی. مېلمه څنګه را پیښ شوې؟ والله راغلم ما ویلې پوښتنه دې وکړم ډېر وخت نه مې ولیدلی. ښه دې کړي اوس دا ډېر وخت کور هم نه وم. څه غواړې دي خیر؟ چېرې تللی وې که څنګه؟ تللی وم مسافري ته موږ خو مسافر خلک یو ډېر مجبوریان یې راله غاړې دي څه وکړو. چای به وچکو؟ مننه چای مې څښلی دی. راځه وسه مننه هر څه مې کړي. ولا راځه ښځه کور ته دغسې لاړ شو. نه مننه خاص تا ته راغلم تا خبر واخلم پوښتنه دې وکړم. زه ښه دې کړي دلته به کښېنو بس. ښه حاجي صاحب څه کیسې دي؟ تاسو خو مسافري ته تللي وئ، تاسو اوس وویل چې تللی وه مسافري ته، نو څه کیسې دې راوړې مسافري نه؟ ولا کیسې خو ډېرې کیسې دي بس وطن ته راغلو شکر ومه کاږه ښه. کیسې خو ډېرې کیسې دي کومه یوه کیسه درته وکړمه. کیسې خو ډېرې نادرې راباندې تېرې شوې دي خدای شکر. کیسې راته وکړه حاجي صاحب چې موږ هم لږ مسافري له غور نه خوند واخلو. اوه دا خو ډېرې هغه کیسې دي ښه خدای دې ورته ټینګ کړه وراره ګوله یوه ورځ داسې چلو ښه د سمندر غاړې ته روان وم خدای چې غاړې ته روان وم غوږ ته مې موبایل نیولی و موږ له ورور سره هغه یو نفر راغی داسې په ډیکه ترې ولګېدم هغه لکهسې منډه ویله هله ما نه موبایل ولوېد خو داسې غټ ناینګ غوندې راووتو چې د دې خولې ته درته ور ولوېده موبایل ور ولوېده وروره. 2 کاله ما مسافري وکړه 2 کاله نو اوس راغلی یم دلته هغه نمبر ته اوس هم زنګونه کوم څوک یې جګوي نه وراره ګوره دا ناینګ خو ډېر غټ ناینګ و ښه چې اوس هم کله دا موبایل جګ کي د مایانو شور کي راځي خو ډېر مایان خېټه کي دي که نه ما موبایل به هم چېرې شاوخوا کښې پروت دي له اوسه پورې زنګ ورځي 2 کاله کېږي. او بله نادره چې راباندې تېره سوې هغه د هغه نادره وه. یو ورځ بم وچو د ایران کې خو ما ته ښکاري اټوم بم د پاسه راولوېده. یو ورځ دا دوکانو په دا منځ کې ولګېده د یوه دوکان چت پورته درته جګ سه خو زه داسې وښیه خدای سته 2 متره کې وم ورسره ما خو دا دوکاندارانو ډېر زړه بد څه د خیاطي دوکانو دا ماشینونه د باندې راووتل د ظالم بچی ومې ویلې چت خو په هوا ده وړکی بم خو نه و چت په هوا ده چې ورمنډه مې کړې وروره چې دا خښته مې راوباسله دلته خښتې ډېرې کږې سوې ټولې روغې وې خو دا یوه کږه وه کې دغه مې یو ورجس کې کېښود هلته مې چت هم کتل چې راونه لوېږي هغه صحیح نه وه بېرته مې ورته داسې کړه درب چت راولوېږي خو دا ایرانیانو دومره شابستیان را کړي وي افغانان ډېر قوي خلک دي و یوه ورځ مې زمري سره چې درته جنګ څه ځنګل کې اوف د ایران خو بیا بل رقم ځنګلونه دي چې دا ځنګل کې مر سره جنګ څه که نه خو ښه مې ووایه خدای سته په اخر کې چې په دغه جي وخوړم او په ریګ کې مې درته منډه کړې او ما خو مسافري ډېره مسافري کړې یو وخت د روسانو وخت کې تللی وم افغانستان له جنګه تښتېدلی وم ایران ته هغه مې اول وار و خدای سته ډېر ډارېدم هم هغلته اوس ځم سمه واوره ورېده تقریبا له دغه ځایه پورې واوره وه سړي ګونډو ته رسېدله روسانو هلته هم راپسې راغلل د ظالم بچی دا درته تر منډه مې کړې په دې واوره کې او په غنمو درته تر ننوتم په غنمو درته تر ننوتم خو ډېر راپسې وګرځېده په دې غنمو کې پیدا نه کړم دی په واوره کې راپسې ګرځېده دا غنمو کې تر پټ سوی وم ویې نه لیدم سیخ راغلی اسرارګله په مخ خو دغسې خواريانې تېرې شوې تاسې ښه په تیاره یو خوړه وطن کې ښه ژمي کې په غنمو باندې ننوتې په ژمي کې غنم له کومه کېږي ته ایران ته تللی نو بیا ولې په کیسه کې راډیوېږې یاره چې تیغ لګیا ایران کې دې خوا ته وړی دلته راغی یو ژمی زه له یې خوا نه څنګه مې رامنډه کړې روسانو نه په دې خوا په غنمو تر ننوتم دا خبره به مې را سره منې دا حقیقت ده پول حقیقت ده تا خبرې خو بیخي ډېرې جالبې وې بیخي د نه منلو خبرې دي جالبې دي د منلو دي دا دروغ نه دي دا پول حقیقت ده دا به را سره منې ښه که دا منې نه منې دا خو به ضرور منې یوه ورځ لاړم ښه لاړم هلته خو هر شی کې یاره مې وسته هلته خو لاړم ځنګله کې مې هغه راش کولې مالټې ځنګلو کې مالټو پسې لاړم وروره چې دغه ده دومره ښه مال راغی دومره لکې وه سر اتې ته پې کار کوه څومره سر به یې وکړي داسې ښه مال او تقریبا چې ما خو پسې کتل چې داسې د سترګو دید ته ګوره دومره اوږدو دا د ظالم بچی خو زه خو هم چټي سړی نه یم تا ته خو معلوم یم خوښ مې په دا لاسو باندې سم چاپونه دي وروسته درته ښکاره کومه بیخي سمه لیه به رامنځته سوي چې دا ورمنډه مې کړې په دې ښامار باندې دی د مالټو ساتونکی و ما ته ښکاري په چاکو ونه کې مالټې وې سمې مالټې هم وې دومره مالټه وایه
ما خو ویل چې یوه دانه راوړي 2-3 ورځې دي بس ته اتې مې وویلې چې ولاکه دې اوس زم پرېږدم چې دې سړی خو زم نه یم چې دا